دغه خبرونه په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوی یعنی یونما په ملاتړ وړاندې کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو او ورونکو السلام علیکم. په دې هیله چې خوشحاله دوستانو زنم خبرو خبرونه په خبرونه کې راځه مارشال هم مرکلی کوم. همو سره سم په اوسنۍ خبرونه کې په یو مهمه مسله بحث کړو چې هغه موضوع د ملګرو ملتونو د رول او د اغېز په اړه ده. موږ سره په اوسنۍ بحث کې درانه مېلمانه هر یو ښاغلی شیرزاد ننګار پوهنتون د حقوقو پوهنځي استاد او سیاست شرونکی همدارنګه حکم مشفق د فلاح خصوصي پوهنتون علمي معاینه همدارنګه شفیق الله واک د ویرما د عامه معلوماتو مسؤولو همدارنګه خور انجینر هاشم شریف د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون په استازوالۍ له هر څه وړاندې خپلو ټولو مېلمنو ته سمیر شي هم خیر شته سمیر شي خبرونه استاد افر کې تاسو راځو لکه څنګه چې یادونه وشوه موږ په اوسنۍ بحث کې د ملګرو ملتونو په رولو اغېزو بحث کوو خو مخکې راځي چې په نورو مسایلو بحث وکړو غواړم په پیل کې د ملګرو ملتونو په تاریخ کې لیدونکو ته اورېدونکو معلومات ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم و بهن السلام د هر څه نه مخکې عدیم صاحب تاسو ته د میز درنو محترم ګډونوالو ته خپل مؤمن ولس ته د زړه کومې سلامونه وایم او د صحت او سلامتۍ هیله لرم. او حلیمی صاحب ملګری ملتونه په هغه وخت کې رامنځته شو چې هغه اداره د سازمان هغه وخت کې رامنځته شو چې کله د جامع ملل ارګان نه توانېده چې هغه شخړې او جګړې چې وروسته رامنځته کېدلې هغې مخه ونیسي. د جامع ملل د ناکامۍ له وجې نه په وجه باندې البته یو څه سره مشکلات خصوصا په اروپایي ټولنه کې چې هغه د دېرش کلنو جګړو نه تیره شوې وه همدا رقم لومړۍ جګړه تیره شوې وه. د اروپا حالت ډېر زیات په اصطلاح ترینګلیشي ولسونه د ناقانونیت سره د ګډوډۍ سره او د اقتصادي فقر سره لاس په ګریوان. بالاخره په جامع ملل کې هغه قوي دولتونه چې هغه یو د هغې نه امریکا وو چې ابتکار د دې د جوړولو د ویلسن د څوارلس مادې په اساس باندې د جامع ملل د جوړېدو ابتکار دوی روښانه شوی وو، ولی خپله امریکا په دې کې سهم وانخیستو. د همدې وجې نه جامع ملل چې په یو خوا نه قوي دولتونه د دې نه ووتلو او د بلې خوا نه هغه اقتصادي زور سره چې مخ وبې نه شو کړی چې هغه حوادث چې وروسته راځي خصوصا جګړې د هغې مخې ونهنیژولی شول او بالاخره ناکامه شو، خپل ځای د ملګرو ملتونو سازمان ته پرېښودل. د ملګرو ملتونو د سازمان اصطلاح په لومړي ځل باندې د امریکا جمهور روزولټ دا اصطلاح رامنځته کړه چې دا د دوهمې نړیوالې جګړې په جریان کې چې البته اشاره متفقینو ته وه، هغه څوک چې د جرمني مخالف وو او د امریکا سره پلوي کوله یا د امریکا په ټرین کې سپاره هیوادونه وو، دا د متفقینو په نامه باندې یادېدل. دوی د اتلانتیک د منشور په اساس باندې چې محوري هیوادونو سره دا توافق چې باید د ملګرو ملتونو سازمان جوړ شي او په دې سازمان کې داسې توافق رامنځته شي چې هغه محوري دولتونه چې جګړه یې په اروپا کې شروع کړې ده د هغوی سره باید د سولې قرارداد امضا نه شي. په دې طرز تفکر باندې بالاخره په کال 1940 کې امریکا، شوروي، برطانیې او فرانسې او جمهوري چین یعنې کمونیست چین د واشنګټن په ښار کې د یو کنفرانس په طرز کې د دمبارتن هوکس په کنفرانس په نامه باندې هلته د ملګرو ملتونو د سازمان نطفه وتړل شوه، یعنې رامنځته شول. بالاخره په کال 1950 کې سازمان د جوړېدو توافق وشولو او په دې کې تقریبا 150 دولتونو اشتراک درلوده چې د دې اساسنامه امضا کړله، یعنې د ملګرو ملتونو د منشور په اساس باندې 150 دولتونه چې هغې د ملګرو ملتونو د سازمان لومړي امضا کوونکي دولتونه دا امضا کړل. د هغې نه وروسته البته د 2006 کاله پورې اخرنی دولت چې هغه جنوبي سودان و هغوی د ملګرو ملتونو عضویت واخیستې وویل چې د ملګرو ملتونو اساسنامه امضا کړه چې تعداد 3 نوي دولتونو ته ورسېدل. یوازې په دې کې 2 دولتونه چې د ملګرو ملتونو عضویت نه درلودو، یو واتیکان و چې په روم کې یو خاص چې د پاپ د تسلط لاندې دی او بل ملي چین چې تایوان په نامه باندې یادېږي. کله چې په کال 1901 کې کمونیستي چین په ملګرو ملتونو کې د سازمان عضویت واخیستلو بیا تایوان یې د دې څخه نه وویست او د هغه عضویت نه محروم شوه. په کال 1950 کې البته دلته
یو سلسله تغییرات بیا راځي، خصوصا په هغه تغییراتو کې یو د دې نه دا ده چې پنځه دولتونه چې هغه د جنګ برنده او د دوهمې نړیوالې جګړې د برنده هېوادونو په نامه یادېدل، یا فاتح هېوادونه چې په لومړي قدم کې د فاتح هېوادونو په نامه یادېدل، هغوی حق د ویتو ترلاسه کړو. دا ویتو کلمه د لاتیني ژبې نه اخیستل شوې، معنا یې دا ده چې زه منع کوم، یعنې دا معنا چې زه دا کار نه منم، نه په نامه معنا باندې. دا چې د دې تاریخ ډېر زیات اوږد دی، په جریان د 1950 نه را په دې خوا تر ننه پورې، تر 1991 پورې چې شوروي دا نه ده ړنګه شوې، تر دې وخته پورې شوروي د 120 دفعې د دې ویتو د حق نه استفاده وکړله په مختلفو موضوعاتو کې، په بین المللي موضوعاتو کې، په نظامي موضوعاتو کې، نور حوادث چې په نړیوال کچ باندې اوس په مستوا باندې را پیدا شوي، دوی 120 دفعې د ویتو نه استفاده وکړه. یعنې هغه قطعنامې چې کله به د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا ته راتللې، دوی به ویتو کولې. هغه څه چې د دوی په نفظ او د دوی د منافعو سره په ټکر کې وي، هغه ویتو کولې او عمل جامع نه شو اغوستلی. همداسې امریکا 9 دفعې د حقي ویتو نه استفاده کړې ده. همدې رقم باندې بریتانیا 22 دفعې حقي ویتو نه استفاده کړې. همداسې فرانسې 13 دفعې استفاده کړې د حق نه، او چین چې دی اووه دفعې استفاده کړې. امریکا د دې تاریخ په اوږدو کې البته اووه دفعې د نه دېرش دفعې د نه اویا دفعو نه 9 دفعې د اسرائیلو په پلوۍ باندې د حق د ویتو نه استفاده کړې ده. همداسې د کانګو او د پخوا چې د رودیزیا چې بیا وروسته د زمباوی په نامه باندې دغه شوله مسما شوه، د هغې په مورد کې چې دوی ګټې او منافع ته په خطر کې وي، هلته یې ویتو کړې ده او قطعنامه قابل د دې نه ده شوې چې هغه تطبیق کوم. همیم دا رقم د قبرس په مسله کې د دنیا زیات دولتونه که اوس یې موږ د ټولو نومونه اخلو، دا 9 دفعې پوره کوو، دا نو د تاریخ ډېره اوږده او لویه سلسله ده. خو په کل کې موږ ویلی شو چې د ملګرو ملتونو په سازمان کې قوي ترینه مرجع د شورا د امنیت شورا ده چې هغه همدې فیصلو ته د عمل جامه وراغوندي او یا عمل جامه نه وراغوندي. ولې که چېرته موږ په کل کې د ویو چې ملګري ملتونه یعنې څه، دا د بین الملل اداره ده، بین الملل د دولتونو ترمنځ ده، فوق ملل نه ده. دوی تر اوسه پورې چې هغه څه کړي دي هغه قابل د درېمې نړۍ هېوادونو په قابل د تایید دي په سیاسي مستوا کې. هغه په څه معنی؟ هغه په دې معنا چې امریکا همیشه د ملګرو ملتونو سازمان او په خاص ډول د امنیت شورا د خپلو منافعو په محور باندې څرخولې ده، همیشه کوشش کړې هغه ځای کې چې دوی ګټې او منافع وي. مثلا د اسرائیلو دپاره، د اسرائیلو په رابطه باندې مثلا چې جهان اصلا د اسرائیلي طرز تفکر او دغه حالت چې د دنیا کې خصوصا د یو قوم چې هغه دغه ځمکې مالک دی، د هغوی په اړوند چې هغه کومې کړنې دوی کړي دي دنیاوالو ته قابل د تایید نه دي، په استثنا د هغه دولتونو چې هغه د امریکا په ټرین کې سپاره دولتونه دي. بار بار مثلا اعتراضونه شوي په ملګرو ملتونو کې دا لس غیر دایمي غړي او 15 دایمي غړي، همیشه د دې لس دایمي غړو غیر دایمي غړو آواز پورته کړی دی د فلسطین د مظلومیت په رابطه. قطعنامې دغه کړي دي او پیشنهاد شوی دی، حتی د جام تر مجمع عمومي پورې، یعنې د اسامبلی عمومي پورې د دې چغو آواز رسېدلې. ولې امریکا همیشه د امنیت په شورا کې دا چغې خفه کړي دي او د ویتو د لارې نه د دې مخه نیولې ده. استاد، ډېره زیاته مننه کوم. ازو مشر صاحب، تاسو ته په مجموع کې د ملګرو ملتونو د رول په اړه، په ځانګړې توګه په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د رول په اړه غواړم تاسو نظر واورم چې څومره مهم دی. بسم الله الرحمن الرحیم. لیمی صاحب، بنام په خپل نوبت سره تاسو ته محترم مشر صاحب ته او دې زموږ ته خپل وطنوالو ته خپل سلامونه ورکوم. لکه څنګه چې جناب استاد د ملل متحد په تاسیس باندې بحث او خبرې وکړي، زه وړاندې نه ځم، خو ملل متحد چې دی په جهاني سطحه باندې د جامع ملل نه وروسته یوه بین المللي هغه ټولنه ده چې د دویم ځل تاسیس شوې ده. زه خپله د ملل متحد ایجاد او منځته راتګ په اوسنۍ نړۍ کې د امن او د ثبات باعث ګڼم، ځکه تاسو ولیدل چې د دویم جنګ جهاني نه مخکې او یا وروسته ډېر په دنیا کې ډېر مشکلات رامنځته شوې، چا ته حق نه رسېده،
او هر چا به د خپل قوت په اندازه په نورو هېوادونو باندې ظلم کول. هماغه و چې نړیواله ټولنه دې نتیجې ته ورسېدله چې موږ باید یو بیرونی ټولنه رامنځته کړو چې د هغې په موجودیت کې په نړۍ کې ثبات رامنځته شي. هماغه و چې دا قدم پورته شو او دا ثبات چې نن سبا په نړۍ کې دی، زه یقینا په دې عقیده یم چې ثبات ډېر ملل متحد لکه څنګه چې استاد تبصره وکړه مختلف بخشونه لري او ډېر اعضاء لري چې موږ به ډېره برخه په افغانستان کې اوسېږو. افغانستان کې کوم بخشونه د ملل متحد کار کوي، کوم بخشونه دي او په څه بخشونه څه خلکو لپاره کارونه کوي؟ لومړی دا ده چې د یونیسیار یوه نړیواله موسسه ده چې د ملل متحد د اشراف لاندې کار کوي او د هغوی عمده کار دا ده چې د مهاجرین پاکله باندې هغوی خپل خدمات وړاندې کوي. هغه مهاجرین که په داخل کې بې ځایه شوي وي او که د خپل هېواد نورو هېوادونو ته مهاجر شوي وي، د هغوی په حکله باندې هغوی ته خدمات تقدیموي. دویم بخش چې هغه ډېر مهم دی، یونیسف دی، چې هغه د لیسو او یا د متوسطو دورو شاګردانو ته یا د ماشومانو ته په دې بخش کې خپل خدمات سرته رسوي. تعلیم تربیې په برخه کې دوی خپل تعلیمات دغه خدمات وړاندې کوي. WHO ده چې هغوی هم په صحي برخه کې کار کوي، چې موږ افغانستان کې په سر سترګو باندې ګورو چې د افغانستان ډېرې شفاخانې هغوی اکمالوي او ډېر کلینیکونه د هغوی د اشراف لاندې دي، ډاکترانو ته معاشونه ورکوي او حتی دا چې په لرو کلیوالو ساحو کې هغوی فرعي کلینیکونه ایجاد کړي دي او د هغوی مصارف هغوی په غاړه باندې لري او هغوی ته خپل خدمات وړاندې کوي. یو ډېر مهم بخش چې هغه په اخره کې ایجاد شوی دی، هغه د یونما په نوم دی، چې په مخکې د یونچا او د یونوکا په نومونو باندې یاد شوی دی. البته په پخوا وختونو کې به نور زیات فعالیتونه هم سرته رسول، خو په اوسني وخت کې په افغانستان کې زیات فعالیت د هغوی په سیاسي برخه کې تمرکز کوي، په سیاسي برخه کې د حکومت سره کار کوي. بله برخه چې دا WFP ده، چې هغه د ورلد فوډ پروګرام دی، چې هغوی دیقانانو ته تخمونه رسوي، سرې رسوي او د زراعت په بخش کې عمده کارونه کوي، ټریننګونه ورکوي او حتی د افغانستان د زراعت وزارت چې دی هغوی کاملا په مخ باندې وړي او د هغوی ټولو پرسونل ته د ټریننګ برخه کې او د ظرفیت لوړونې په برخه کې او حتی دیقانانو ته د تخمونو د سرو برابرولو په برخه کې عمده کار کوي. بل عمده بخش چې دی هغه UNDP ده، چې په افغانستان کې د انکشافي کارونه مخې ته وړي. دا اوس چې موږ ګورو د معرف په سطحه باندې، د صحت په برخه کې او حتی نور هغه ارګانونه چې هغه تعمیراتو ته دغه لري اړتیا لري، دا د UNDP د برخې عمده کار دی چې هغوی زموږ په هیواد کې او په ټوله نړۍ کې په دې بخش کې خدمات تقدیموي. د هغې نه علاوه د هغې عمده بخش یو د امنیت شورا ده، چې هغوی په ټوله دنیا باندې اشراف لري، چې هغه استاد مخکې تشریح وکړه، هغوی 10 دایمي غړي، 15 دایمي غړي او 10 فرعي غړي دي چې هغه د وخت په تېرېدو سره بدلېږي. هغوی په ټوله دنیا کې د امنیت په سطحه باندې کار کوي. خو زما ګیله دا ده چې افغانستان د څلوېښتو کلونو را په دې خوا د جنګ په اور کې سوځېږي، خو تر اوسه پورې موږ د ملل متحد هغه کړنلاره او هغه فعالیتونه چې د جنګ په ودرېدو کې، د امن په راوستو کې او د صلح په قامېدو کې دوی لري، تر اوسه پورې په افغانستان کې نه دي پلي کړي. زما هیله دا ده چې د امنیت شورا، یونما او د دې مربوطه ارګانونه چې د افغانستان په صلح کې رول لري، په کار واچول شي او افغانستان ته صلح راولي. مننه کوم. هغه صاحب تاسو ته راځو په مجموع کې، راځو د بشر د حقونو خپلواکې مسونه په مجموع کې، د بشر د حقونو لپاره په مجموع کې د ملګرو ملتونو رول څومره مهم ارزو یې، په دې برخه کې مثلا کوم خدمات ترسره کیږي؟ السلام علیکم. سلام خدمت شما مهمانان کرام. هر قسمی که استاد محترم به توضیحات دادن، محترم رئیس سر توضیحات دادن، در کمیسیون مستقل بشر افغانستان امی که کنوانسیون را شما میبینید که مراک اعتبار است و کنوانسیون من خشونت است، کنوانسیون شکنجه هست، مثلا کنوانسیون سیدا هست، اینا جمله کنوانسیون هایی است که امروز در افغانستان مراک عمل به سر کار میشه و شما میبینید عملا کمیسیون مستقل بشر افغانستان که عضویت ملل متحده در اینجا کمی حقوق بشر داره، البته سازمان
بشر هم یک از شاخه‌هایش است که کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان امروز فعالیت میکنند. نظارت بر تمام زندان‌ها است. ببینین شکنجه وقتی که ما کنوانسون من شکنجه هست، این هم از جمله امی کنوانسون هایی است که در منشور ملل متحد اینا تصویب شدن و امروز ببینید در زندان های ما سابق شکنجه می شدن، مثلا زندان های شخصی بودن که خب آستا آستا فکر میکنم حالا هم اگر نظارت میشه بسیار بسیار کم، این از 100% فکر میکنم که شاید 95% یا 5% کوره در جایی که امن نیست، حالا مثلا تفنگ سالاری هست، زورمندا هست، اونا قدرت کسایی هستن قدرت دارن، اونا دولت با اونا رسیدگی کرده نمیتونن، شاید اونا از امی قدرت خود که زندانای شخصی دارن استفاده کنن، اما در جایی که دولت حاکمیت داره در اونجا انشاءالله همه کنونسونا اساسا تطبیق میشه. یعنی ما نمیتونیم که با یک بار تمام همه کارا را نتیجه مثبت بگیریم، در پولیش کارهای منفی هم است، اما ما زیاد کوشش میکنیم. خب امی که ما نظارت داریم به تمام و در کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان شما ببینید که به اثر نظارت های کمیسیون فعلا در زندان ها محبوسین تحت شکنجه قرار نمیگیرند. اونا مثلا یکی از کارهای ملل متحد منشور ملل متحد امی است که زندان گوانتانامو را اینا سخت با امریکا را مثلا انتقاد کردن، به خاطر که زندان سیاسی نباید اونا باید ایجاد میکردن و مردم این شکنجه میشدن، این همه جمله بود که اونا چی کردن. و امی خود محکمه که به نام آی سی سی که محکمه جنایی است و آی سی جی که اینا به حساب محکمه عدالت است، به خاطر عدالت خواهی اینا هم اینجا ایجاد شده که الحمدلله افغانستان هم چون عضویت اونا را داره، انشاءالله کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان کارهایی که در قبال خود داره و فعالیتی که اونا همه روزه انجام میده انشاءالله نتیجه مثبت داره و کارهای مثبت هم شده. مجموع که دیدی نماز دفتر ریجال پر سبان دست نوامر بارم در اصف کل ایجال شو مننه تر هر څلمړی ز د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته او د میز ګډونوالو ته سلامونه او تاسو نه مننه کوم. زه د وخت نه په استفادې سره مخکې دینه چې د یوناما په رابطه خبرې کوم، داسې په مجموع کې غواړم د ملګرو ملتونو د هغو اهدافو لپاره چې د بیا جوړونې او بیا روغتیا په برخه کې دي داسې لنډ معلومات ورکړم. استاد محترم ډیر مفصل معلومات ورکړل او ډیر ګټور وو، خو د دې معلومات زیات د سیاسي برخې او د امنیت مسالې ته متوجه. زه غواړم چې ځینې هغه مسالې چې د دې مسالې نه جدا دي او ملګري ملتونه په هغو برخو کې په نړیواله کچه کار کوي او لنډه رڼا ورکړي. ملګري ملتونه په مجموع کې همیشه د ځان لپاره د زریزي اهداف ټاکي. زریزه په انګلیسي کې دی توی ملینیم ډیولاپمنت ګول، چې د یو ټاکلي مودې لپاره خپل ځانګړي اهداف ټاکي چې په هغه برخو کې، یعنی هغه پلان دی، په حقیقت کې دا پلان تطبیقیږي، چې دا پلان زیاتره په اتو مسایلو باندې راڅرخي چې ملګري ملتونه په دې کې ډېر زیات رول لوبوي او ډېره زیاته توجه ورته کوي چې هغه حیاتي مسایل دي د انسانانو د ژوند د ژغورنې لپاره. مثلا په لنډه توګه ویلی شو د غربت او قحطۍ موضوع په ډیرو هیوادونو کې چې د غربت او قحطۍ سره مخامخ دي، خلک دولتي مریمنو تاسو په تلویزیونو کې ګورو راپورونه راځي، خصوصا په افریقایي هیوادونو کې، د آسیا په ځینو هیوادونو کې. په دغه برخه کې چې کله کوم هیواد کې مشکل پیدا شي، ملګري ملتونه وردانګي او هلته د قحطۍ د مخنیوي لپاره خپل اقدامات کوي. بل د ښوونې او روزنې موضوع ده چې په ډیرو هیوادونو کې داسې مشکلات شته چې یو دولت یا خلک وس توان نه لري چې ماشومانو ته د ښوونې او روزنې شرایط برابر کړي. ملګري ملتونه هلته ورځي او تر خپلې وسې پورې یوه برخه دغه مشکلاتو تر پوښښ لاندې راولي. مثلا په افغانستان کې تاسو که وګورئ تر ننه پورې هم په ځینو مکتبونو کې د یونیسف لخوا کتابچې او قلمونه ویشل کېږي. یو وخت د دبلیو سي لخوا ماشومانو ته مثلا غوړي ورکول کېدل، بسکیټ ورکول کېدل. دا یو نوی تشویقي جنبه ده، یو نوی کومک ده چې د ښوونې او روزنې سره کېږي. بل د جنډر یا د ښځو او د نارینو د حقوقو د تساوي موضوع ده چې په دغه برخه دغه موضوع په نړیواله کچه یو مهمه موضوع ده او ملګري ملتونه دې ته یو خاصه پاملرنه کوي. بل د ماشومانو د مړینې موضوع ده چې تاسو اکثره موږ او تاسو په راپورونو کې وینو چې اواوري چې په ډیرو ځایونو کې د ماشومانو د مړینې کچه ډیره اوچته شوې ده یا اوچتیږي. کله چې دغه یو حالت په هر هیواد کې رامنځته شي، ملګري ملتونه هلته وردانګي او د هغې برخه کې چې زموږ په هیواد کې هم که وګورو د یونیسف فعالیتونه تقریبا یوه برخه همدا د ماشومانو د مړینې موضوع ته متوجه دي.
بل د مور د روغتیا موضوع ده په ډیرو هیوادونو کې او په افغانستان کې زیاتره میندې د ولادت په وخت کې یا د ولادت مرحلې نه مخکې د حمل په دوران کې مړې کېږي دغه کچه د مخکنیو راپورونو په اساس چې موږ واورېدل د ملګرو ملتونو د کومکونو او د نړیوال ټولنې د کومکونو د برکته دغه کچه اوس خوشبختانه راټیټه شوې ده او همیشه چې په کوم هیواد کې داسې یو مشکل پیدا کېږي ملګري ملتونه دغه برخه کې کومک کوي بل د ایچ آی وي ایډز موضوع ده او په عین وخت کې د نورو ناروغیو مخنیوی لکه توبرکلوز او نورې وژونکي ناروغۍ په هغه برخه کې ملګري ملتونه ځانګړې توجه کوي او د دې د واکسینونو او د تداوي لپاره مجاني کلینیکونه ایجادوي او توجه راګرځوي خصوصا په هغه ځایونو کې چې حالت ډېر خراب شي یعنې کچه ډېره لوړه شي بل د چاپیریال ساتنې موضوع ده چې دا هم یو ډېره نړیواله کچه ډېره مهمه موضوع ده موږ تاسې ګورو چې نړۍ ته د درې لحاظو نه خطر متوجه دی د نړۍ هوا ورځ په ورځ ګرمیږي په فضا کې د ازون طبقه سورې شوې ده د هغې د لمر د وړانګو خطر شته دی لوګي او کثافات او پلوژن دا زیات شوی دی دغه د نړیوال چاپیریال د ژغورنې موضوع د ملګرو ملتونو لپاره ډېره مهمه موضوع ده چې په دې برخه کې خاصه توجه کړي او کوي او حتی په دې برخه کې نړیوال کنفرانسونه جوړ شوي دي او نړیوال کچه اقدامات شوي دي او بل یو هدف چې ملګرو ملتونو ټاکلی د څو کلونو راهیسې هغه د نړیوال مشارکت دی یعنې هیوادونه څنګه کولی شي دغه ټول مشکلات چې موږ مخکې ذکر کړل د دې مشکلاتو د رفع کولو لپاره په مشترک ډول سره عمل کوي یو د بل سره کار کوي یعنې کله چې دوه قوتونه سره یوځای کېږي هغه قوت غښتلی کېږي نو دغسې یو هدف هم دلته شته دی د ملګرو ملتونو چې دا په نړیواله کچه پلی کار کېږي اوس به راشو ستاسو اصلي پوښتنې ته ملګری ملتونه د ډیر پخوا راهیسې یعنې د خپل یاد سره چې زما په یاد راځي ډیر وړوکی هم په مکتب کې وم چې ما لیدل چې دا د پوډر پاشۍ دپاره به دا بلرونه راوړل او په دې کې به پوډر پاشۍ به دې پوډر نه کړه دا ملتین به یانو په څه پوډر وو خو په دې بلرونه باندې لیکلي وو یونیسف دا زما یادېږي ډیر پخوا نه یو ان ډی پي دفتر دلته وو ډبلیو پي دفتر یعنې دا افغانستان کې هغه وخت سوله او ارامي وه بیا هم دغه دفترونه موجود وو د دې معنی دا ده چې په ټولو هیوادونو کې خصوصا په غریبو هیوادونو کې د ملګرو د ملګرو ملتونو هغه دفترونه چې په ځانګړي هیواد کې د ځانګړي ضرورت له مخې ورته هلته ضرورت لیدل شوی دی دوی هغه دفتر هلته ایجاد کړی نو په افغانستان کې هم دا دفترونه وو خو کله چې په 1988 کال کې په افغانستان کې کودتا وشوه او رژیم بدل شو او بیا وروسته پسې جهاد شروع شو جګړه شروع شوه څوارلس کاله دې جګړې دوام وکړو بیا تنظیمونه قدرت ته ورسېدل بیا خپل منځي جګړې شروع شو بیا د طالبانو نظام شو د طالبانو په وخت کې هم په یوه برخه کې نسبتا ارامي راغله خو د افغانستان بله برخه کې بیا هم ارامي نه یعنی جګړې د 1988 کال نه چې جګړې شروع شوې دي تر اوسه پورې دا جګړې دوام دي نو کله چې په یو هیواد کې جګړه منځته راشي یا یو طبیعي ناورین منځته راشي قوي زلزلې وشي طوفانونه راشي په دغه وخت کې ملګري ملتونه خپل فعالیتونه زیاتوي چې زیات کړل نو د دې مجبوری زیات دفترونه ایجاد کی کله چې زیات دفترونه ایجاد کیږي د دې دفترونو د انتظام او انسجام لپاره یو بل دفتر پکار دی چې د دې همغږي وکړي نو افغانستان هم د یو حالت نتیر شو او په 2002 کال فکر کوم چې د طالبانو رژیم نسکور شو او نړیواله ټولنه راغله او ډېر دفترونه ته ایجاد شو او فعالیتونه ډېر زیات شو د دې دفترونو د انسجام لپاره د یونما دفتر ایجاد شو د یونما دفتر بیا یوه برخه د سیاسي برخه ده چې هغه د دولت سره کار کوي د سولې برخه کې کار کوي نورې برخې د یونما چې دي هغه بیا هم ارتباط پیدا کوي د بیا رغونې د برخې سره او په مجموع کې د دې هېواد د جوړونې د مثلا په مشخصه توګه زه کولی شم چې ووایم د یونما دفتر فعلا څلور ډېرې مهمې برخې لري چې په دې څلور برخو کار کوي یو د بشر د حقونو موضوع ده چې د بشر د حقونو په خاطر باندې یونما د بشر د حقونو د کمیسیون سره په ګډه د نورو هغه زی دخله ورګانونو سره چې په دې برخه کار کوي په ګډه د پولیسو سره د محکمو سره مشترکه میټینګونه لري او د بشر د حقونو د خوندیتوب او د بشر د حقونو د پیاوړتیا لپاره کار کوي چې په دې کې مهم برخه د بشر د حقونو چې د ښځو حقونه دي د ماشومانو حقونه دي د بندیانو حقونه دي دغه ټول په هر برخه کې دی کار کوي یعنی د بشر د حقونو مربوط چې کوم ځانګړي برخه دي په ټول برخه کې توجه شته او کار ورته کیږي بل د قانون د حاکمیت برخه ده چې زمونږ یوه څانګه مکمل
د قضایي ارګانونو سره د سروالیو سره د پولیسو سره دې سره مشترکان کار کوي او کوشش کوي چې د قانون حاکمیت پیاوړی شي او تطبیق شي. بله برخه یې د بیا رغونې او یخلي حکومتدارۍ برخه ده. د یوناما دفتر په اوس وخت کې لکه څنګه چې استاد ډېر ښه معلومات ورکړل چې په افغانستان کې او په ننګرهار کې په ختیځون کې هم د ملګرو ملتونو بېلابېل دفترونه دوی یاد کړل لکه یونیسیار او ډبلیو پی دغه د دې دفترونو سره یوناما په میاشت کې دوه ځلې ګډې غونډې کوي. دوه هفتو کې یو ځلې غونډه کېږي او د دې ټولو دفترونو استازي راځي او دا د یوناما په مستقیماً همکارۍ او د په ښکیلتیا سره کېږي چې د دې دفترونو سره مسایل شریکېږي، ستونزې شریکېږي. کله چې یوناما خبره شي چې په فلاني ځای کې دغه ستونزه شته ده نو بیا په دغه غونډو کې هماغه ستونزه د مربوطه دفتر سره مطرح کوي او د مربوطه دفتر توجه هغې ته راغلي. دغه دفترونه چې استاد یاد کړل لکه یون ډي پي او یوناما او ډبلیو پي او هبیتات او ایف او یونوچا دغه ټول دفترونه موږ سره ګډې غونډې کوي او حتی نه یوازې د ننګرهار په کچه بلکې ډېر ځلې داسې شوي دي چې د یوناما د دفتر په کومک د کونړ د چارواکو سره دغسې یو غونډه تنظیم شوې ده، یا په جلال آباد کې شوي یا په کونړ کې شوې ده. مثلا د یوناما په مرسته موږ د مؤسسې د یون دفترونه د ملګرو ملتونو ادارې موږ راغونډې کړي دي او د چارواکو سره مې یو غونډه تنظیم کړې یا د لغمان سره د نورستان سره دا غونډې شوي دي او په دغه غونډو کې د مربوطه ولایت مربوطې ستونزې څېړل شوي دي او د هغې د رفع کولو لپاره لازم اقدامات شوي. په حالي مشهد ته دوه مطلب ته باید اشاره وشي. یو دا دی چې د ملګرو ملتونو د لارې نه چې کومه مرسته کېږي دې کې باید هغه اهداف چې کلوني عناصر دي هغه اهداف باید موجود نه اوسي او دوم هغه مرسته چې افغانستان ته ورکولی کېږي دلته هغه کسان چې هغه د خدای نه ویره او د ولس نه شرم لري د داسې کسانو په لاس باندې ورکړل شي. دا یوه مسله. دومه مسله دا ده چې د ملګرو ملتونو په مرستو کې خاص اهداف نغښتي دي. هغه اهداف په دې معنی چې تاسې وګورئ نن چې دا پرون چې دا د کانفرانس کې چې دا 15.2 میلیارده ډالره د افغانستان سره کومک کېږي البته دا یو تعهد و تر اوسه پورې دا پیسې نه ورکول شوي دي او دا مشروط دی په دې باندې چې ښه حکومتداري به راځي او دلته به مثلا تروریزم مخه نیول کېږي او مخدره مواد به د منځه ځي. یعنی مشروط دی دا تر اوسه پورې نه دی. د افغانستان حکومت دی په دې باندې خوشحاله کېږي نه. دا صرف یو تعهد دی چې دا تعهد به د دغه شرایطو د عملي کولو نه وروسته دا پیسې ورکول کېږي. هغه هم په څلورو کالو کې امکان لري چې څلورو کالو کې ځینې دولتونو هغه سیاسي ادانه چې د هغه بدله شي مثلا بیلابیل نظامونه راشي بیل طرز تفکر راشي امکان لري دا پیسې ورکړي او یعنې کې فارس ده. ولې کوم چې د ملګرو ملتونو د لارې نه کېږي دا پیسې او دا کومکونه ټول د قوي دولتونو د منافعو په بنا او د هغې په تناسب باندې دا کومکونه کېږي. په کومه برخه کې مثال په ډول موږ وایو چې موږ په دغه برخه کې اولویتونه زموږ لپاره لومړیتوبونه دادي په دې ځای کې باید کومک وکړو. دې راته ځي په سړک باندې شګې اچي او راته په پلچک راته جوړوي د شګو د تیبونه چې سبا بېرته بیا ران شي وران شي. د دې اهداف دا دي چې موږ چې کوم وخت کې څه شی ضرورت دی زموږ باید ملګري ملتونه هغه ادارې چې په دې ځای کې دي باید ما سره دا توافق ولري زما د شرایطو زما د ظروفو زما د غوښتنو زما د ضرورتونو مطابق باید زما سره مرسته وکړي او په هغه ځای کې مصرف کې چې زه غواړم زما د مصرف ارګانونه باید صادق وي او هغه څوک چې هغه واقعاً د ولسونو د من نه راپورته شوي کسان یا کسان نه وي چې هغه د خپلو پیسو د خپلو مقام او چوکۍ د لاسته راوړلو لپاره دې خدمتونو ته ملاتړ وي. دا ټول هغه څه دي چې زموږ مرستې چې موږ ته راغلي دي دا ټول په ناجایزو لارو باندې مصرف شوي هغه کسانو ته لاسته ورغلي چې د هغوی په اصطلاح وجود یې په دې ځای کې دی ولې د بکس خوله خلاصه کړې ده او د هغه پیسې بېرته خارج ته روانې دي. موږ تر اوسه پورې داسې ونه شو کړی چې خارجي مرستې چې موږ ته راځي د دې لپاره داسې یو ستراتیژي او پلان ولرو چې هغه په درستو چینلونو کې مصرف کړو. موږ تر اوسه پورې داسې ونه شو کړی چې موږ د کنټرول
او د صورت مصرف د غوښتلو استعداد او قدرت دا کې راپیدا شي چې یوه پروژه هلته عملي کېږي او یا د عملي کېدو په جریان کې مونږ هغه د نږدې نه وڅارو، هغه کنټرول کړو، د هغې نویت، د هغې د کار کوالټي، دا استعدادونه په مونږ کې نشته. که شته م راکي هغه استعدادونه تطمی شوي وي، اکثره تطمی شوي په دې باندې وي چې هغه جوړښت کوي د هغه موسساتو سره چې کومه برخه کې مثلا دوی کار کوي او کوم برخه کې د دوی مفادات ډېر دي، کومه برخه کې زیاته فیصدي هغوی ته رسیږي، کومه برخه کې کار په اصطلاح د کار کوالټي ناپدیده ده، په کوم ځای کې پیسو هغه نقد هغه مصرف نه ښکاره کیږي. دا یو غټ مشکل دی په هغه هیوادونو کې، خصوصا هغه هیوادونه چې د درېمې نړۍ هیوادونه دي، چې دا بلاکس یون ډي سي ون ورته وایي یا تھرډ ورلډ د هیوادونه ورته وایي. دا دولتونه همیشه مجبور دي کومې مرستې چې د نور دولتونو راځي د هماغه دولتونو په شوق او ذوق او د هغې د ګټو منافعو په اساس باندې هغه کېږي مصرف کوي. نو زه وایم چې راځئ ملګري ملتونه که په بشري برخو کې کومکونه کوي دا خو به کوي، دا ځکه چې د ملګرو ملتونو د منشور په اساس باندې دا یو ماده ده چې داره دولتونه به د نادارو دولتونو لاسنیوی کوي، هغه دولتونه چې ولاړ دي د پریوتو دولتونو لاس به نیسي. دا د منشور د ملګرو ملتونو منشور په پای کې دا 193 دولتونه امضا کړی ده. دا د دولتونو حق دی د نادارو، دا احسان نه دی، دا خیرات نه دی چې دې ته ورکوي. دا د ملګرو ملتونو منشور په یو باندې منلی دي، لکه څنګه چې دا پرې منلی چې د ملګرو ملتونو په د منشور په دویمه ماده کې راځي اوومه فقره کې چې دولتونه پرېږدي چې خپل سرنوشت په خپله وټاکي. په بل بند کې راځي وایي پرېږدي د دولتونو په داخلي او خارجي مسایلو کې مداخلې حق هیڅوک نه لري، دولتونه آزاد پرېږدي خپل سرنوشت د خپلو عقایدو او ارزښونو په اساس باندې وټاکي. امریکا د همدغه منشور چې د ملګرو ملتونو چارتر دی منشور دی، د دې خلاف عملونه کوي. تاسو وګورئ په سیاسي برخه کې، په نظامي برخه کې زه څو مثال تاسو ته راوړم چې امریکا د ملګرو ملتونو د ملګرو ملتونو سازمان، تاسو وګورئ چې امریکا دا سازمان څومره د خپلو ګټو منافعو لپاره استعمال کړی دی. تاسو وګورئ په 2003 کال کې چې ملګري ملتونو د امنیت شورا تصمیم نیسي چې باید په امریکا په عراق باندې حمله ونه کړي، روسیه او فرانسه اعلان کوي چې هر هغه قطعنامه چې د عراق د حملې په رابطه باندې د شورای امنیت ته راځي مونږ د دې حمایت نه کوو. ولې امریکا، فرانسه او اسپانیا دا قطعنامه د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا نه بیرون وباسي او وی یې راسم په عراق باندې حمله کوي، یعنې د هغې د چینه نه تېروي. دا ګوري د دې په سیاسي او نظامي برخه کې د دې ملګرو ملتونو چې امریکا استعمال کړی دا ولې؟ دا په دې خاطر چې د ملګرو ملتونو د سازمان د نمایي نه زیاته بودیجه دا 15 د ویتو د حق لرونکي دولتونو یا دایمي غړي دولتونو دا زیاته بودیجه دوی ورکوي. نو دې معنا دا شو چې هغه څوک چې د چا لاسنیوی کوي د هغې د احسان نه دی باندې زیات دي. نو ملګري ملتونه زه وایم چې ملګري ملتونه یعنې د امریکا سکرټریات، ولې دا دومره چې په دنیا کې کوي دا به د شرمه کوي، ځکه د شرمه کوي چې دا د ملګرو ملتونو د بین الملل سازمان دی. که چېرته فوق ملل وی، فوق ملل په نامه یادېدلی، نو هر چا چې غلط کار کولو لاس نه بینول کاکا په ځای دی کېنه. ولې امریکا مخه تاسو اوسه پورې چا ونه نیوله؟ راځو دې ته تاسې فکر وکړئ چې په اسرائیلو په 2004 کې په اسرائیلو په غزه باندې د اسرائیل حمله کوي، ولې امریکا دا اصلغه دا قطعنامه ووهلي وي توکي او نه پرېږدي چې دا قطعنامه عملي شي او د غزې دغه عسکرو ځي د غزې د تنان دی. دا ټول هغه څه دي چې امریکا همیشه د امنیت د شورا چې قوي ترینه مرجع ارګان دی د هغې د فیصلو نه خلاف عمل کړی او همیشه، مثلا د ویتنام جګړه خلاف د ملګرو ملتونو د سازمان شوی، مثلا د کوریا شمالي باندې جګړه، مثلا په کیوبا باندې چې فیدل کاسترو په وخت کې ژوندی و په هغې باندې حمله، او د هغې نه وروسته په نن د عراق کې چې کوم حالت روان دی، نن دا سوریه کې چې کوم حالت روان دی. تاسې وګورئ دا 15 غړي دولتونه د ویتو غړي دولتونه دا 15 دوی سره سازش کړی دی. نور روسیې ته دا موقع ورکړی ده چې روسیه کې په سوریه کې هغه جنایات شروع کړي، ولې چېرته دي دا ملګري ملتونه؟ ځکه چې دوی د دنیا په تقسیم کې سره راضي شوي دي چې دا سیمه زما، زه چېرته هر څه کوم او دا سیمه د ستاسو په هر څه څه کوي. هغه په هرات کې وکړل، دی نن په سوریه کې، روسیه نن په سوریه کې کوي، همداسې تاسې ګورئ په اوکراین کې
اوکران هم تقسیم شوی دی چې یو برخه به امریکا حمایت کوي یو برخه به روسیا حمایت کوي دوی د جهان کې د خپلو منافعو په تقسیم کې سره دې ته رسیدلي چې د هر چا نفوذي سیمه مشخصه کړې ده نو بینن په آخره نتیجه کې او پایله زما د خبرو دا ده چې ملګري ملتونه تر اوسه پورې د امریکا د سکرتریت رول لوبولی دی په دې نه دي توانېدلي چې هغه بشري ناورینونه چې نن په غریبو ولسونو نادارو ولسونو مجبور ولسونو باندې هره ورځ ټکول کېږي د ملګرو ملتونو سازمان یې مخه ونه نیولی شو ځکه چې چېرته چې د امریکا منافع وي بیا حتی که ډکتاتور نظام وي هم امریکا یې تر شا ودرېږي حمایه کوي لکه اسرائیل لکه د عراق صدام یې چې پخوا ویلم سولو د ایران په مقابل کې وجنګولو بلو چې ډکتاتور یا لکه پاکستان کې چې نظامي ډکتاتوران راغله او همیشه تر شا ودرېده ولې چې کوم ځای کې بیا د ډیموکراسۍ په اصولو یو نظام راشي او د دوی د ګټو منافع نه وي لکه مصر مسائلو انتقاد هم وکړو چې ملګري ملتونه په ځینو برخو کې یو طرفه چلند کوي خو بیا هم د ملګرو ملتونو هغه د مناظرو د حل په برخه کې رول څومره مهم دی مثلا که چېرته دغه فرصتونه استفاده وکړو چې ملګري ملتونه څه کولی شي مثلا د افغانستان په څېر قضایاو کې چې څلوېښت کاله کېږي جګړه پکې روانه څه باید ملګري ملتونه څه کولی شي او په دې برخه کې باید دغه نظام څوک وي ترڅو د هغه مواقعونه استفاده وکړي علیمی صاحب ما مخکې وویل چې اوس چې په دنیا کې کوم نسبي امن رامنځته شوی دی دا د ملل متحد رول دی مشکل دا دی چې تاسو وګورئ که موږ خپل هیواد مثال راوړو نو د قوانینو نقص چې دی په خپله حکمرانان کوي که کله په یو هیواد کې حاکمه طبقه د قانون د تطبیق مراعات وکړي نو په یقیني ډول سره هلته به حالت درهم و برهم نشي دا د دنیا هم همدغسې مثال دی ملل متحد رامنځته شوی دی د ځینو وسایل د ځینو قوانینو او د ځینو قواعدو په نتیجه کې هغه قواعد او مقررات چې دي هغه نه تطبیقیږي تاسو وګورئ خپل هیواد موږ مثال وو چې په افغانستان کې تقریبا څو کم څلوېښت کاله کېږي چې جګړه روانه ده یقینا موږ په افغانستان کې د ملل متحد رول نه دی لیدلی موږ په دې برخه کې چې که مهاجرو ته خیمه رسېدلې ده په دې برخه کې مو د ملل متحد رول لیدلی دی که مریض ته دوا ورسئ په دې برخه کې مو د ملل متحد رول لیدلی دی یقینا خو که تاسو وګورئ چې په افغانستان کې د سولې راوړلو لپاره موږ د ملل متحد رول نه دی لیدلی بلکې دلته چې کوم هیوادونه په ملل متحد کې آزاد دي او قوي خلک دي لکه امریکا مثال راوړو انګلستان مثال راوړو فرانسه مثال راوړو چین مثال راوړو روسیه مثال راوړو دا هغه حاکمان دي چې په خپله نقص د قانون دوی په خپله کوي نو د همدې وجه نه د استاذ تبصره چې په دې برخه کې وکړه یقینا په دې برخه کې صدق کوي ځکه چې موږ په دغه برخه کې تر اوسه پورې د ملل متحد بارز رول نه دی لیدلی چې په یو هیواد کې صلح رامنځته کړي تاسو وګورئ د دیرشو کلونو را په دې خوا ته آسیا میانه وو د سوریا نه رانیولې تر د افغانستان او پاکستان پورې چې کوم جنګونه او جګړې دي اوس په کیف کې آذربایجان کې مثلا په سوډان کې چې کومه جګړه روانه ده په دې کې موږ د ملل متحد رول نه دی لیدلی خو په کار دا ده چې ملل متحد هغه رول ولوبوي چې په دنیا کې صلح او امن رامنځته کړي او د دې تر څنګ چې نور ممد د دې دغه دي یونټونه دي هغوی په خپله برخه کې کار وکړي لکه ما چې مخکې ذکر وکړو د مهاجرینو په برخه کې مثلا د تعلیم و تربیې په برخه کې د صحت په برخه کې په دې ټولو کې بیا کولی شي چې دوی ښه خدمت ترسره کړي او که د دوی عمده مسؤلیت چې په دنیا کې د امن راوستل دي هغه دوی مراعت نه کړي نو یقینا خپله د ملل متحد د بودن خپله د سوال لاندې راځي نو زما هیله داده چې ملل متحد چې د کوم مقصد او هدف لپاره جوړ شوی دی باید هماغه هدف او مقصد باندې کار وکړي او هغه لاسته راوړي اگر یونیورسیټ تاسو راځو په مجموع کې د یونامه موجودیت ستاسو د کارونو لپاره څومره موثر ده مثلا ځینې هغه موارد تاسو مخکې اشاره وکړه د ښځو د حقونو مسله تاسو یاده کړه د بشر د حقونو په مجموع کې تاسو کوم مسایل ته اشاره وکړه فکر کوئ د یونامه یا د ملګرو ملتونو د ستر موجودیت ستاسو په کارونو باندې مثلا تاثیر لرلی شي تاسو کارونو سره مرسته کولی شي مسوال بسیار خوب است گرچه وقتی که ما سر مسئله سرخ صحبت میکنیم واقعا افغانستان از جمله مملکتی است که جنگ زده هست سی سال جنگ در افغانستان واقعا مردم افغانستان هم پس ساخته چقدر که ما توقع ما از جهان جامعه جهانی است و باز هم داریم یعنی تامین صلح در افغانستان است آمدیم سر اصل موضوع که صحبت با دفتر یونما هست یکی از دفاتری که همیشه با کمیسیون مستقل بشر افغانستان اگر در بخش سیاسی است بخش حقوق بشر است
در بخش قضا و سازمانی هست، یعنی تمام بخش یونما با کمیسیون مستقل بشر هم بسیار هم همگام است، هم همکار است، که ما هم شاید دیروز هم در یکی از دو ورکشاپ هایی که به ارتباط پلیس اونا تدویر کرده بودن به خاطر آگاهی از قوانین، که خوشبختانه ما هم در اونجا موضوع ارائه داشتم، موضوع داشتم که ما هم دو روز مصروف همی ارائه دمو مشخص موضوعی که برمضا شده بود، یعنی ما ارائه کردیم، یعنی به این مانا که ما کمیسون و یونما دفاتر هستن که همیشه با یک جای مثلا بعض قضایی خصوصا قضایی مربوط عدلی و قضایی میشه، مثلا مربوط اولای تا میشه نشست با اولی آلی ها میداشته باشیم، مثلا نقص یک قضیه اینا آگاهی پیدا میکنن و اونا هر چی کوشش دوتر کوشش میکنن که برای کمیسون شده بسازن، و همچنان ما مثلا در بخش قضای خانم ها هست، مثلا در خانمی که برمتن میشن، مثلا قانون نقص میشن، ملاقات با مستقیم با خود رئیس سارنوالی میباشن، مثلا محکمه میباشن، قضا میباشن، سارنوالی میباشن، پلیس میباشن، مشترکن ما فقط قضایه را با اینا پیش میبریم، اینا به این خاطر که کمیسون خودش استقلالیت شما میفهمید که مستقل دیدن کمیسون دست باز به میدیا داره، اینا را در بعض موارد که اگر اینا تا جایی که دفترشان تا جایی که مثلا پلیسی از اینا هست که چقدر اینا پیشرفت میکنه ما هم رایشون هستیم، در جایی که دوردست هست مثلا اینا را گاهی وقت امنیت اجازه نمیتن، ما چون وطن ما هست، مملکت ما هست، خصوصا کمیسون حقوق بشر، شخصا خود من میشن میگیرم در جای دورتر دستی که در اونجا میتونم که با ریش سفیدا بسیار تفاهم داشته باشیم، با امون منطقه بسیار شناخت داشته باشیم، از طریق جرگه، از طریق شناخت بعضی از اقوام ما اونجا میریم مداخله میکنیم، قضایه را حاصل فصل میکنیم، یک چیزی مشکلی که ما داریم در سطح البته ما سطح اولوز زون صحبت میکنیم که در اینجا آل هم او تعداد کسایی که تفنگ سالار هستن، او تعدادی که زورواکا هستن، ما از طریق تلویزیون برشان میگم که نقض حقوق زن اگر ما شخصا یا ما یا دفتر یونما خبر شویم و این شکایت به دست ما بیایه که از طرف کسی دارو زورواک یا تفنگ سالار که فعلا هم حاکمیت دارن، اونا فکر میکنن که نقض حقوق زن برای دو یک چیز حادی است، ما امروز هم از یک قضیه آگاهی پیدا کردیم، اگر او به دست ما بیاید انشالله ما از طریق همین تلویزیون او را میخواییم که افشا کنم، به خاطر چی؟ اونا فقط کوشش میکنند که ما فقط اینمی حاکمیت ما هست، اگر ما دولت و خدمات قوانین داریم تطبیق میشه، لطفاً به برادر خود امروز هم از طریق تلویزیون دیده برش بیان برش میگم برادر کوشش کو که حق یک خانم تلف نکنی، کوشش کو که خانما را شما به سرنوشت نسازین، کوشش کنیم که جوانای ما را بی سرنوشت نسازیم، اونا مجبور شود که با ادارات برن داد و فریاد بزنن و وقتی که قضیش به ارگانه عدلی و قضایی تحقیق شود از طرف شما هم مورد تحقیر و توهین قرار بگیریم و با ما بگوید که خیرت نیست. ببینیم ما در اینجا یک چیز اشاره میکنم که برادر استاد محترم و استادای محترم به ارتباط ملل متحد صحبت کرد که اینا امن در افغانستان نبودن، امنیت وظیفه ما و شما هست، ما افغانا چرا امنیت خود خراب ساختیم؟ اگر ما همیشه انتقاد پذیر باشیم همیشه کوشش کنیم که از خود شروع کنیم، صلح را کی میاره در وطن ما؟ وقتی که ما خود ما دست داشته باشیم با جنایات مختلف و ما همیشه کوشش کنیم که انتقام بگیریم، یک حزب علیه حزب دیگر، یک ارگان علیه ارگان دیگر، آیا ما میتونیم که افغانستان خود آباد بسازیم؟ در اینجا ما نمیتونیم خارجی ها را بدنام بسازیم، به خاطر که یک وسیله است، وقتی که ما خود ما صلح را در افغانستان تامین نکنیم، خود ما یک یک تعهد نکنیم که ما افغانستان خود را جور میکنیم، افغانستان ما به می حالتی که است 100 سال دیگه هم به می حالت خواهد یار سات دې راته معنی ته وخت په پروسه کې تاسو راځو البته یو مسله په ملګرو ملتونو کې د هیواد سیاسي استازولي څومره مهمه ده، هغه ساده چې په ملګرو ملتونو کې د هیواد استازولي کې تر کومه حد پورې کول شي ګټ چې د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې مثلا هغه په ملکی برخه کې یا بشري برخه کې ترلاسه یو مسله قسم کې یو شمېر موارد چې هغه د ملګرو ملتونو د ایجنسیو په اړه خبر قسم مخکې دونه شوړم مفصل به تاسو خبره خبرو ورجې نور کوم ایجنسی په دې وخت کې کار کوي کوم مجموع کې استازي تو خو ډیر زیات مهم ده په دې تیرو څوارلسو کلونو کې یا پنځلسو کلونو کې موږ ولیدل چې په مختلفو مرحلو کې مثلا هر درې کاله څلور کاله بعد
کله چې یو ضرورت پیدا شوی د یو خاص موضوع لپاره مثلا اقتصادي مرستو ته ضرورت و. دلته اولنی دفتر چې د دغه مرستو د راجلبولو لپاره د انګلی یا د یوناما دفتر چې نړیوال سره تماس کې نیولی دی. په نیویارک کې مثلا د ملګرو د امنیت په شورا کې موضوع مطرح شوې ده. په بیلابیل وختونو کې د بیلابیلو مقاصدو لپاره دغه مرستې راجلب شوي دي او د یوې خاصې پروسې یا کمپاین په ترڅ کې چې کومکونه راغلي وو هغه مشکل حل شوی دی. نو رول خو یې مهم دی په بیلابیل وخت کې. او بل لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه دغه د نورو دفترونو د چارو د انسجام لپاره هم ملګرو ملتونو ښه رول لوبولی دی. که چېرته دغه یو انسجام نه وي کیدای شي چې بعضې کومکونه په بعضې ځایونو کې داسې شي چې مثلا ډوپلیکیټ یعنی عین کومک یعنی پروژه د یو دفتر لخوا هم تطبیق شي د بل لخوا هم یا په یو برخه کې هېڅ تطبیق نه شي. نو دغه انسجام او همغږي چې د یوناما لخوا ترسره کېږي دغه طبعا ستاسو تاثیر یا ستاسو ادارې تاثیر څومره دی په دغه ادارو باندې؟ مثلا مخکې تاسو سره وکړه چې مرستې حاضر دي په ښه شکل سره نه مصرفېږي، هغه څه چې مهم وي یا هغه څه چې اړتیا وي هغه نه کېږي، بس همدې داسې کارونه ترسره کېږي چې هغه ډېر په لږ وخت سره له منځه ځي. په مجموع کې ستاسو د ادارې هغه تاثیر په دغه نورو ادارو باندې څه کولی شي په ځینو مواردو کې بالکل کله چې غوښتنه وشي د دولت لخوا نه یا د سپینګیرو لخوا یا د قومونو لخوا نه هغه موضوع موږ ته راورسیږي، موږ د ایجنسیو سره مطرح کوو، په هغه ځایونو کې هغه د اړتیا وړ پروژې تطبیقیږي، د البته د فنډ موجودیت په صورت کې. خو دفترونه ټول د ملګرو ملتونو چې دي هر دفتر په خپله مستقل دفتر دی او حتی چې د دوی مرکزیت په نیویارک کې هم دی، د ډېرو دفترونو ځینې دفترونه په ایټالیا کې دي، ځینې په جنیوا کې دي، مرکزي دفترونه ځینې په افریقا کې دي، مختلف دفترونه دي. هغوی خپل بودیجوي استقلالیت لري، یوناما په هغوی باندې کوم صلاحیت نه لري. صرف د یوناما رول په کې همغږي کوونکی رول دی چې لوبې. او راغلو ستاسو د دې بلې پوښتنې په ځواب کې چې استاد مې یادونه وکړه د مختلفو دفترونو رول، استاد ځینې دفترونه یاد کړو چې هغه مهم دي، زیات خلک یې پېژني لکه یونیسف او یونیک سی آر او دغه یو څو دفترونه چې استاد یاد نه کړل زه به بشپړ کړم د دې پوښتنې ځواب. د دې دفترونو په جمله کې یو مهم دفتر د هبیتات دی چې هغه په جلال آباد کې خوشبختانه موږ لرو. دا دفتر زیاتره د ښار په برخه کې د ښاروالۍ سره کومک کوي، د لښتو په جوړولو کې، ویالو په جوړولو کې، د سړکونو په پخولو کې. همدا اوس هم په جلال آباد کې ډېر کارونه روان دي او شوي دي چې دې دفتر کړي دي. بل د یوناما دفتر دی چې هغه د مین پاکۍ په برخه کې کارونه کوي. د دې دفتر کارونه د نظر په شرایطو کله زیاتېږي او کله کمېږي. بل د یونیف پی ای دفتر دی چې هغه تر اوسه جلال آباد کې نشته دی، خو کېدای شي نمایندګي جوړه شي چې هغه د سرشمیرن لپاره دی. یو څو موده دلته غوښتل چې نمایندګي جوړه کړي، خو د ځینو سیاسي ملحوظاتو له وجې نه چې بیا دا د سرشمیرنې موضوع وځنډېدله هغه دفتر هم پرانیستل نه شول. هو آینده کې کابل کې فعال دی وجود لري. بل د یو این وومن په نامه یو دفتر دی چې هغه خاص د ښځو په برخه کې کار کوي. دا غیم نمایندګان دلته وخت په وخت راځي، وخت کې نمایندګي وه خو اوس فعلا موجوده نه ده، امکان لري چې هغوی هم جوړ شي، مګر پوښښ یې شته دلته اوس کار کوي. بل د ایمس په نامه یو دفتر موږ لرو چې هغه د نقشې جوړوي. نقشو جوړول لپاره دی چې هغه د خلکو ولسونو سره څه کار نه لري، همدا وجه ده چې څوک نوم هم نه پېژني، خو زیاتره هغوی دا نقشې تشي جوډوزي دا کارونه کوي. او یو د یونوفیس په نامه یو دفتر دی چې هغه اصلا د ملګرو ملتونو پروژوي دفتر دی، یعنی د ملګرو ملتونو پروژې تطبیق کوي. پروژې خو ډېر دفترونه ډېر انجوګانې تطبیق کوي، خو یو دفتر چې خاص د ملګرو ملتونو د پروژو لپاره دی چې هغه د بل چا پروژو نه تطبیق، هغه د یونوفیس دفتر دی. او یو بل دفتر چې ډېر مهم دی او زما د یاد وتلو نوم یې هغه یونوچا دفتر دی چې دا د بشري مرستو د همغږۍ دفتر دی چې په جلال آباد کې حتی یوناما هم یو وخت یونوچا په نامه یادېده، لکه استاسي مخکې یادونه وکړه. دا یونوچا د بشري مرستو د همغږي کولو دپاره دی چې دوی زیاتره هغه وخت مرستو ته ډېر رادانګي چې کله سیلابونه راشي، کله زلزلې وشي، طبیعي ناورینونه رامنځته شي، بیا دوی مرستې کوي او دا مرستې د دوی د تاریخ نه همغږي کېږي. پوڅه ډیره زیاته مننه کوم کسم موضوع ډیره پراخ ده. د ملګرو ملتونو چوکاټ او د هغوی په برنامه څومره خبرې کېږي کوم ډیر وخت اړتیا ده، خو دا چې د پروګرام وخت پاتې اوسېدلی مننه کوم تاسو کوم پروګرام ته لږ سره دغه پروګرام کې برخه واخلئ. مننه. د شرق راډیو دزون ډیرو خدمتونو لیدونکو اوریدونکو ته زموږ مننه کوي. راتلونکي بل نوي خبرونه چې تاسو په درانه خدمت کې درېږو تاسو خپل وي او تاسو خپل تلاش کوم هر چیرې چې تاسو راځئ تاسو سره ولرم. دغه خبرونه تاسو ته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوی یعنی یوناما په ملاتړ وړاندې شوه.